اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو د اختر د ورځې یو ډیر ناشنا عمل دی چې ګمان نکوم چې ډیر خلکو به دا اورېدلی د قربانۍ په غوښه باندې یو عمل کیږي او دا عمل صرف د قربانۍ په غوښه کیږي، په بل غوښه باندې دا نشي کولی. خو دا داسې د کمال والا عمل دی چې تاسو به لږه غوښه استعمال کوئ او ټول کال نه بلکې د را روان نسلونو پورې به دینه تاسو فائدې اخلئ. اوس چا په خپل قرباني کړې ده هغه هم دا کولی شي، او که چا په خپل قرباني نه ده کړې او چا ول د قربانۍ غوښه راوړله نو هغه هم کولی شي. ډېر ناشنا عمل دی. د دې چې کوم برکتونه، د دې چې کوم فضیلتونه ما واورېدل نو ما ویل چې زه د خپلو کتونکو سره شریک کړم. د اختر په ورځ باندې دا عمل د یو وړوکي پوټي نه واله تر غټ پوټي پورې چې ثابت چا خبره یو پتونه پورې او څومره چې زیاته غوښه یې د هغې هغومره فایدې ډېرې دي، خو صرف او صرف د قربانۍ په غوښه، په بله غوښه نه. چې قرباني هم کله وکړله په خپله یا د چا غوښه راوړله نو د هغې نه به د خپل وسعت مطابق به یو ښه پوټی راوالې غټ، د خپل څومره چې غټ وي فایده یې ډېره ده. هغه غوښه به مخې ته کېدی او اول او آخر به یولس ځل په دې باندې درود شریف ووایي او منځ کې به یې 300 ځل یا شهیدو. اول به یولس ځل درود شریف ووایي، بیا به 300 ځل یا شهیدو ووایي او بیا به 11 ځل درود شریف ووایي. دا به په دې غوښه باندې دم کوي. دا غوښه به په خپله خورئ نه، دې غوښه باندې به څه کوئ؟ دا غوښه به ځناورو ته اچوئ. کمایانو ته هم وړلی شوه، چېرته داسې خوا ته هم سیند وي او یا دغه وي، وړې وړې ټوکړې کمایانو ته یې واچوي، ټول نه بهتره خبره ده. خو که مایان نه وي نو سپي، پیشوګان، داسې ډېر ځناور دي چې هغې غوښه پسې ګرځي، دا خو چېرته تلي نه دي. د دې برکتونو حاصلولو ښه طریقه څه شی دی چې دا به په خپل لاس باندې دوی له ورکوئ. اوس اصل کې اختر کې د خلکو دا خیال راځي چې په اختر کې خدا غوښې مخې خلک ډېر بار غورځوي او دغه چې کوم دی په دې ورځو کې د مال ته د ځناورو ته د غوښې اچولو څه ضرورت دي، ښه ماړئ. ګورئ تاسو یو خبره ذهن کې ونیسئ، یو تاسو غورځولی شی، یو تاسو نه ضایع شوی شی، بې فایدې شی، هغه تاسو نه وتښتئ، د هغې بېله فایده ده او ته چې په خپل لاس باندې ورکړې نو الله رب العزت هغه ستا نیت ته ګوري. نو دا به تاسو داسې وکړئ چې په خپل لاس باندې به دا هغه ځناورو باندې وخورئ، او ضروري نه دی چې د اختر په اوله ورځ یې، په دویمه یې، د اختر په 10مه ورځ هم کولی شي، او دا به یو غوښه به مخصوص کوي. نو یو خو دا کار دی چې دې باندې مه هېرېږئ، د قربانۍ غوښه جنات نشي خوړی، کافر جنات چې کوم دي هغه صرف مسلمانان جنات خوړی شي چې دینداره جنات وي، هغه به یې خوري. بس لنډه خبر دا چې دا بې زبان چې کوم بې زبانه ځناور دي او غوښه خوري هغې ته اچول دي. فایده به اولنۍ دا وي چې یو خو به تاسو د بې زبانه ځناورو، د پیشوګانو، د سپو، داسې نورو ځناورو په دعاګانو کې به تاسو شامل شي. او دویمه خبره دا ده چې الله رب العزت به تاسو د ناګهاني افتونو نه بچ کوي. بعضې وخت کې په خلکو باندې ناګهاني افتونه راشي، خیر خیریت یو مصیبت ورکړ راشي، دې نه به تاسو الله بچ کوي. بل پکې دا خبره ده چې الله رب العزت به ستاسو اډوکي او سترګې دا چېرته هم نه خرابوي. یو خو به ستاسو چېرته اډوکي نه ماتېږي او ستاسو د سترګو ته به نقصان نه رسېږي. او که چېرته بهترین خبره به دې کې یوه دا ده، د بعضو خلکو که د یو خاص اندام دپاره یې کوي. اکثر خلک د ګردو په بیمارو کې مبتلا دي، او یا د جګر مسله تور زړی دی، یا د زړه مسله ده، یا په بدن کې داسې یو بل یو خاص اندام خراب دی، او دا عمل صرف د هغې په نیت باندې وکړي چې دا زه دا غوښه باندې 11 ځل درود شریف، 300 ځل یا شهیدو، بیا 11 ځل درود شریف دې دپاره یم چې الله زما دا ګردې ټیک کړي، زما دا جګر ټیک کړي، زما زړه ټیک کړي، یا بل څه مسله ده، الله رب العزت به خامخا د الله په فضل سره انشاءالله زه دې خبرې ګارنټي درکوم چې الله به ټیک کوي. دغه رنګې کومه ښځه د خپل ځان دپاره د بې اولادۍ دپاره وکړي چې اولاد یې نه، هغه د به دغه ورځ باندې غوښه د قربانۍ راوالي او به دغه عمل دې پرې وکړي
نو دلبم اولاد ور الله ورکي او کدا و چې یاره زما پر روان نسل کې بیا اولاد نه که زما لورګانې واده شي که زه خپل زامنو له ودونه وکړم بیا اولادي پکې نه نو الله رب العزت به د دوی د نسلونو نه هم بیا اولادي ختمه کړي او څومره چې د غوښې غټه ټوکړه وي یو کتاب کې داسې راغلی دی چې د غوښې څومره غټه ټوکړه وکړه الله رب العزت به هغه د سرو زرو مغومره غټه ټوکړه ورکوي او بل کتاب کې داسې وضاحت کړی دی مطلب د دې خبره دا دی چې څومره غټه ټوکړه بے زبانو ته د قربانۍ د غوښې نه واچوله الله رب العزت بدله د رزق دومره غټه حصه ورکړي او یو به د دې انسان الله رب العزت د تنگ دستیم ختمه کی او د په نسل کې د په اولاد کې به هم الله رب العزت تنگ دستی غریبی فقیری به پکې الله نه راوړي اجازه غواړم د الله په امان